السلام علیکم. نن یو ډیر تاریخی فیصله جاری شو کم چې د مخصوص نشستونو حواله سره و. هغه د 70 پیجونو یو فیصله ده چې کم جسټس منصور علی شاه لیکلې ده. د دې فیصلې اهمیت ولې دی او کم چې اوس دې وخت کې د حکومت او اسټیبلشمنت او د سپریم کورټ په منځ کې یو ټسل روان دی او په دې کې تحریک انصاف په هر لیول باندې دباولو کوشش دی، هغه کوششونو په پس منظر کې دې فیصلې ډېر اهمیت و. تاسو ته پته ده چې په 13 جنوري کله قاضي صاحب د الیکشن نه مخکې د تحریک انصاف نه د بیټ نخه واغسته، نو هغې فیصلی دومره طبیعي راوسته د جمهوریت د پاره، او دای پاره اوس فیصله کې لیکلیم دي چې د ټولو مسلو جړله دغه فیصله وه، او د هغې بیا تشریع الیکشن کمیشن د خپل طرفه وکړه، ځکه چې هغوی ته حکم و چې تحریک انصاف ختمول دي، نو هغوی بیا دا تشریح وکړه چې د بیټ ورسره نخه نشته، نو د دوی د سره د پارټۍ په حیثیت الیکشن لړاولو حق نشته. دا یو مین نقطه وه، او بیا یې په دې وجه باندې هغه آزاد کړه، او کله چې مخصوص نشستونه د الیکشن نه پس الاټ کېده نو هغې کې تحریک انصاف له هیڅ ور نه کړ، او هغوی بیا لاړه سپریم کورټ ته. اوس سپریم کورټ دا د 13 رکنی بینچ او 8-5 فیصله راغلی وه، پای کې یولس ججانو بیا هم دا ویلي وو، پای کې جسټس قاضي صاحب مو یحیا افریدی مو، او دا 8 ججانو هغوی ویلي وو چې تحریک انصاف یو پارټي دا، او د الیکشن کمیشن سره چې یو پیر رجسٹرډ شي نو اته بیا نشي ختمې دي. دوه ججانو دا فیصله نه اختلاف کړو. دا فیصله کې ډیر اهم پوینټ راچوت کړی دي. یو خو دغه د 13 جنوري فیصلې ته د ټولو مسلو جړل ویلې ده، دویمې دا ویلې دي چې د الیکشن کمیشن نااهلي په هر لیول باندې ثابته شوې ده، او الیکشن کمیشن صحیح الیکشن کولو کې مکمل ناکامه شوې دي. درېمې په فیصله کې دوه ججان چې کم دي، یو نعیم اختر افغان دی او یو اوس چې دا جج صاحب سره په کمیټه کې راغی، د دوی باره کې په کنډکټ ډېر سیریس سوالونه چولی دي چې دوی خپل فیصله کې اضافي نوٹ کړی دي، نو په کار چې زموږ د فیصلې سره جاری شوی ادوی مخ کې جاری کو پای کې دوی دا لیکلی دي چې حکومت لا د دې اکثریتي فیصلې منلو جواز نشته، نه دی ول منل په کار. نو دا ټول خبره چې را یوځای کې، نو په دې فیصله کې د دې ټولو خبرو جواب ورکړي. یو هغوی پکې پروپاګاندا حکومت دا کوله چې تحریک انصاف د سره سپریم کورټ ته تللی نه و، هغوی له ریلیف ورکو، نو دا هغې هم پکې مینشن کړې دا چې جسټس منصور علی شاه وی چې مونږ مخې ته دقه یو درخواست پروت مو، خو هغه چونکې سپریم کورټ نه لګو نو مونږ د دې سره شامل کو، په یو ځای مو دا فیصله وکړه. دا سیټونه د تحریک انصاف حق و خود وی ول نه ورکول، ځکه چې دوی په جالي طریقه باندې 2/3 میجارټي اغستا، او هغه چې اغستې وانو بیا دا کم قانون کوشش چې کړو و مولانا سه په عین موقع په دې پوه شو او انکار وکړو. اوس دوی لا بل طریقه اپناوي چې اوس قاضي صاحب نن 63A کې سولګو، ما ته اوس په 63A باندې په مخ کې ویډیو کې پوهه کړې وي چې دا یو داسې قانون دی چې په پارلیمنت کې د خپل پارټۍ د اجازه نه بغیر ته چاله ووټ ورکې نو ستا ووټ بم نه کاونټ کیږي او ستا ممبرشپ بم ختم شي. دا کیس فیصله جسټس منی بختر او دا ټول پکې وغه لیکلی و، او دا په آئین کې شک دی. اوس قاضي حکومت دای خلاف نظر ثانی اپیل کړو، او قاضي صاحب فوري چې هغه امندمنت شو په جوډیشل کمیټه کې، نو نن یې هغه کیس ولګو، په 30 ستمبر به دا غي هیرنګ کیږي، او هغه له هم خیال بینچ جوړ کو، هم خیال دا بینچ به چې اب 63A ختم کی. نو مخکې چې حکومت کم قانون سازی کولا، دا آئین سره مزاق کو او انسانی حقوق انتہائی خلاف ورزی و پاغ آئینی ترامیم کے داغی به دوباره کوشش کئی، نو اس بورت دا مولانا ضرورت نہیں چې 63A ختم شي، نو بیا به حکومت د تحریک انصاف یو سو کسان اغوا کی په زبردست، یا فیملی به کی لالچ بول ور کی دوړه دباو به پیواچی، یا د نورو پارټیانو نه خپل اکثریت به جوړ کی، دغه ووټ چې اغوی د پارټۍ د اجازت نه بغیر واچی اب شمارم شو، دا ممبر شپ بم ختم نشي. د کی سہولتکاری قاضی فایزی سا کی، زکه چا د کرپ
الیکشن چې کم شوی دی د کرپ نظام ګارنټر دی محافظ دی او په دغه وجه به بیا قاضي صاحب لا درې کاله اکسټنشن ورکی. نو دا ټول د دی دغه خو ټول جمهوریت پسند او آئین قانون باندې یقین ساتلو والا وکیلان نمائندگان سیول سوسائٹی وی چې د سپریم کورٹ فیصله نه منل دا د آئین سره غداری ده او آئین سره غداری سزا آرټیکل چی دی چې د کم سزا سزائے موت دی. نو چیف جسٹس چې کومه فیصله اوس منصور علی شاہ صاحب وکړه پای کې درې کسانو له فوري استعفا پکار وه. یو خو الیکشن کمیشن ټول ممبرانو له سره د چیرمین استعفا پکار ده ځکه چې هغوی په خپل فیصله کې لیکلي چې فری اینڈ فیر الیکشن کې کولو کې الیکشن کمیشن مکمل ناکامه شوی او هغه دا کار نه چې دی د تحریک انصاف خلاف ایز اے پارٹی تلی هغه ځان لیو اداره ده هغه ایز اے پارٹی سپریم کورٹ ته تلی ده چې دا سیټونه والی کله چې دا هیرنګ کېدو نو په دې کې ججان یو ډېر اهم سوال کړو هغوی وی چې چری ټول خلک آزاد پاشي بیا به دا مخصوص سیټونه چرته ځي. نو د الیکشن کمیشن د وکیل سره دې سوال جواب نو دې کې داس چل شوی دی داسې بندرمان ریوړی تقسیم کړی دی چې د چا یو سیټ ګټلی دی هغه ته هم درې مخصوص د ایم این اے سیټونه میلاو شوي. نو دا بالکل مزاق دی خو مسلم لیگ نوم چې کله راشي او د اسټیبلشمنټ په اوږه باندې ناستی او بدقسمتۍ نه د جمهوریت چغې والو والا پیپلز پارٹی ورسره شامل شي نو بیا د آئین او جمهوریت سره دغه سي مزاق کیږي کم چې دی وخت کې روان دي او اوس خو لا ورسره قاضي صاحب چیف جسټس هم شامل دي. هر غیر قانوني کار چې کم قاضي صاحب کړي د آئین په چترې لاندې کړي دي او د به مخ کې وی چې آرډیننس د سیدا لکه چې د پارلیمنت توهین تک او اق آرډیننس د اومنو او جوډیشل کمیټې کې چینجز راوسته. نو دا نن هغه فیصله وا چې ډیره اهم وا او د دین پس با کشیدگی نورم سیوا شي کمیدو والا نه ده ځکه چې حکومت والا د نه منلو لارې ګوري او بیا به سپریم کورټ دا غي د امپلیمنت کولو کوشش کوي. نو خبره به تصادم طرف ته ځي. مونږ هر اداره چې د خپل حد نه تجاوز وکړو نو به پاکستان او عوام ته نقصان رسي. کمنټ لازمنو کې او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.